دنیا شونا زیر مازدیگر دے لہر طرف دا غم لخ کر دے چت فریاد کرم و چاہتا و شڑما دلتا میں منا تیری گی دلتا پما سوک نرحمی گی زرم نرے نارے خوگی گی زوانی ملاڈ لزانی گی کڑ تڑم دا مدینے سردار لزاما ورطبو کرم فریاد چت گلشن شولو برباد دشناری زندباد دا عیشی چلی گی باد ستسور وکڑی دن پروا سکن کوینا آرمان میں اراز پورا سواشی نا پورا کی نا پورا شی یو تلنا بی بلغم راشی باس یو اوراز بدان راشی چیکشی کلی ہم در تور لہا توڑینا تستارات نو لرو تگوری آکسا کی بیا سلیبیان شوری مسلمانان شولو کمزوری شکس مردان دی پہر لوری صلاح الدین ایوبی بیا جڑکڑا صفونا نبمی پراشی زندگی کی تا ارمان دسڑ نبمی پراشی زندگی کی تا ارمان دسڑ داسی پیوڑم بل جہان تد خفگان دسڑ داسی پیوڑم بل جہان تد خفگان دسڑ نبمی پراشی زندگی کی تا ارمان دسڑ نبمی پراشی زندگی کی تا ارمان دسی بیوڑم بل جہان تد خفگان دسڑ دسی بیوڑم بل جہان تد خفگان دسڑ حال دوماتی دیر خراب مسلمانان دلان جواب کفر غالب ہر باب ورسر اکڑ ٹول حساب خالد روڑ بیا دنیا تشریفونا بیا تبتانو بندگی دا سرکش شوی دنیا گیدا مسلم تا زندگی دا خوارا ورا شرمندگی دا بیا محمد بن قاسم تاکڑغا گونا نمی حاصل کرلی بدات نمی ناصیب شل محبات زڑم کلو سرا عدات نشو دنیا نا آخرات لڑل تیر شو الفصلیات کی عمرونا زما خدا رنگی زڑگی شو دا خوشانا یو نپراتی شو زخمی زخمی دا سنرے شو چین گلشن گلالے شو پان خبرتل جڑا جاڑ رازینا یوا خبرہ کون تاتا وگر نستی
ګور همدرد شفیع الله تا دستړ ستړ سي ماتا ور باندې تیر شوی قسم دې ډېر دردونه او یو خبره کوم تا وګرځتي کړه یا رماتا ګور همدرد شفیع الله تا دستړ ستړ سي ماتا ور باندې تیر شوی قسم دې ډېر دردونه نه پمې پورا شي زندگی کې تا ارمان دسړ نه پمې پورا شي زندگی کې تا ارمان دسړ داسې پيوړم بل جهان د خفګان دزړه داسې پيوړم بل جهان د خفګان دزړه نه پمې پورا شي زندگی کې تا ارمان دزړه نه پمې پورا شي زندگی کې تا ارمان داسې پيوړم بل جهان د خفګان دزړه داسې پيوړم بل جهان د خفګان دزړه